السلام علیکم مرګرو زیم فیاض خان او تاسو ګورئ ننداره څنګه چې تاسو ته پته ده ملکی سیاسي هلې ځلې شروع دي د تیرو دوه درې ورځو نه یو ویډیو په دې سوشل میډیا ډیره زیاته وایرل شوې ده لومبیا تاسو ته زه دا ویډیو خیم تاسو دا وګورئ او پس د دې نه به موږ په دې خبره کوو کتون کو تاسو ویډیو کتله نن د زمونږ پروګرام دی ویډیو حواله سره ده ما سره عزیز خان ناس ته مخکې په دی باندې خبرې کوو السلام علیکم عزیز خان وعلیکم السلام ثانک یو فیاض خان عزیز خان یقینا دا ویډیو به تاسو کتلی کتون کو ته دا وایي چې دا واقعیا څه شوی و او دا ټوله سناریو څه ده فیاض خان یقینا چې دا ویډیو ما کتلې ده او زمونږ ډیرو مرګرو به دا کتلی او ته یقین وکړئ چې دا ویډیو ما وکتله نو زه ډېر انتهایي خفه شوم چې کوم واقعیت په دې ویډیو کې شوي وا خو زه کتونکو دپاره به داسې ویم چې دا زموږ د چارسدې چې کوم قومي اسمبلۍ یو سابقه ممبر و فضل خان د تحریک انصاف سره د تعلق و دی یو توهین عدالت کیس کړی و په د عوامي نیشنل پارټۍ چې کوم مشر دی ایم ال ولی هغوی باندې کړی و نو په دغه ورځ باندې په پېښور های کورټ کې د دې هیرنګ و او څنګه چې تاسو هغه ویډیو کې به کتلی مې د دې چې کوم ریلیټډ نورې سره ویډیو دي نو هغې کې د عوامي نیشنل پارټۍ چې کوم نمائنده دی نو هغه لګیا دی پریس کانفرنس کوي او شاته پکې زمونږ چې کوم د تحریک انصاف چې کوم ورکرز دي یا د فضل خان چې کوم د هغې چې کوم دغه د طرفدارو نو هغې ورپسې څه آوازونه کړي دي داسې څه بدل نومونه ورته اغوستي دي څه آوازونه یې پکې کړي هغه پریس کانفرنس کې باقاعده اورېدلی کېږي نو هغې باندې دا جګړه شروع شوله بیا په هغې کې د دوی چې کوم د عوامي نیشنل پارټۍ چې کوم ورکرانو نو ظاهره خبره ده چې هغوی هم په اشتعال کې راغلي دي هغوی هم دوی سره جګړه کړې ده پکې وال ټکول شوي دي او فضل خان چې کوم دی نو دا کوم ویډیو کې چې دا کوم کس منډه وي بهر ته راوځي نو دا فضل خان دی د چارسدې سابقه ایمنې دی او د تحریک انصاف سره دې تعلق نو زه اول خبره خو به دا وکړم چې زمونږ خاص کر زمونږ پښتنو دا سیاست کوم طرف ته بوته لکه سیاست دې سیسته خو نه وایي او که دې باندې اوس یو سړی خفه کېږي او که سړی پرې خوشحالېږي زه به دا خبره کوم چې دا معاملات دا د 2018 نه دې خواته کې دا تشدد ګالم ګلوچ دا چغې سورې وهل د یو بل پوسټرې شلول یو بل پسې کانځلې کول دا د دې نه شروع شو هغه دې کې چې د هر چا لاس دی لکه په دې ملک کې خو تاسو هم پاتې کېدلی موږ هم پکې پاتې کیږو خو مخکې موږ چېرته داسې حالات نه وو کتلي بالکل دا الیکشنې به کېدلې دا به ښه پرامن طریقې سره به کېدلې خو داسې قسم حالات موږ نه وو کتلي خو بهرحال زه ډېر تفصیل کې نه ځم خبره کوم د دې ویډیو چې په هغې کې بیا د عوامي نیشنل پارټۍ زه خو به ده ویم چې چلو زه تحریک انصاف چې کوم ورکرانو هغې کې الکان به نه به پوهېدل جذباتیان به یقینا چې هغه ته به خپل مشر دا نه ویلي چې ته خلکو ګریوانونه وشلوه خلکو پسې کانځلې وکړه بالکل مې بي چې هغه ته دا نه ویلي خو هغې زه یو آواز وکړو یا دغه وکړو نو بیا د عوامي نیشنل پارټۍ چې کوم نوم دی د هغې چې کوم مشران دي نو د هغې چې کوم منشور دی چې هغې ته وایي عدم تشدد چې دوی ځان ته د عدم تشدد علمبردار وایي نو دوی کې بیا برداشت ولې نشته دی لکه دوی ولې لاس واچو او بیا په هغې کې خاص طور که تاسو په دې ویډیو کې وګورئ چې هغه کوم یو کس دی مشر له چې کوم فضل خان دی هغه له لته ورکوي نو زه ده ته دا ویم چې یار دغه ټایم کې لکه ته بحثیت انسان لکه ستا ذهن کې دا را نلل چې دا پارټي او دا منشور او دا سیاست دا ته یو سایډ ته زه کېږدم زه دا لته چاله ورکوم دا خو زما د پلار په ځای دی که زما پلار له سبا داسې یو لته چا ورکړه نو زما به څه ریاکشن وي لکه دغه ټایم کې د ذهن کې داسې رانغې خو بس صرف زموږ پښتانه دي چې په زنده آباد او مرد آباد باندې مړه دي خو هغې نه بیا لس منټه پس هغې سوچ نه کوي چې یار زه خو دا یو حرکت کوم خو د دې ریاکشن به څه راځي هغې ته دا سوچ نه کوي نو زمونږ خبل به بل طرف ته دا ویډیو چې کومه ده
دا کوم کسانو چې د مشر لته ورکړي یا سپیډیو ل ورکړي دي دا بر دوی پلانونه کتلی فیاض خان لکه زمونږ د معاشره سیاست تنو یو طرف ته کیدو زمونږ معاشره دی حد لراغلی دا چې یو پلار د خپل بچی نه تاسو نشی کولای چې بچی تا چې دې سړی د عدالت ورکولا نو که سبا ما په لته سو کوی بالکل نو به پته سکے لکه دین به جوړی کی سبا تا یو سړی په لته وو سبا به ما سو په لته وی بل ورځ په تړډا زو کې سبا په تړډا زو کې نو دا پښتانه کوم طرف ته روان دي تاسو به دین به جوړوي سه بالکل دا سیاست خود عمل په نوروي سو کېم کیږي بالکل الته کې خدا سيزونه نشته دي زمون پښتنو د دې سيزونه د غیرت مسلې جوړی کړی دي کته پوسټر لګې زو په څیر ورځ مزستا پوسټر ایم شلو مزستا جنډې ایم شلو ما سبا به ته زما جنډې ایم شلې ځکه چې دا خو کې دی نشي چې زه تاله سپېړه درکه موزم داسې به برند سترګې ګرځم ته به مال لازم سپېړه راکې نو هغه کې زه دې ته دا دې پلانونو ته دا ویم چې یاره تاسو د خپل بچو نه تاسو کې کنه چې بچي خیر ته سیاست کوا خو ته داسې یو حد ته مزه کنه چې سبا تا غوور مال کور لراولې بل طرف ته که سوچو کې نو زمونږ مجبوری دا ده زمونږ غټه مسله هم دا ده چې یو پلار د بچی نه دا تاپوس کولی نشي یو پلار بچی سره په میاشتو ملاویږي نه هغه سره خبرې نه کوي نو هغه به ورته هغه ته ترتیب څه ورکي او هغه ته به تربیت څه ورکي او هغه ته به طریقه څه وښایي نو په ایمان وایي نن سبا زمونږ په معاشره کې یو پلار د خپل بچی نه تاپوس کولی شي چې بچی تا دا جنډه چې اوچتوله یا تا دا ها هو دي چې جوړ کړی او تا پردي سړي ته دا نقصان ورکړ دا دې خو نه کړل دا خو تیار جګړه ده بالکل هر سړی ځان لا یا ورکی نن سبا زمونږ ځوانان دې حد ته راغلي نو زه پښتنو ته دایم چې یار بالکل تاسو سیاست کوئ دا ستاسو حق دی بالکل خو اول په سیاست ځان خو پوی کوي کنه چې سیاست وایي څه ده زمونږ په معاشره کې د ټولو نه چې ټاپ کانزل کوي او جګړې کوي او ها هو کوي او یو لستر ټوپک مارو سری بس هغه نن سبا زمونږ ایم این ایم دی هغه زمونږ ایم پی ایم دی هغه زمونږ مشر هم دی هغه زمونږ جرګې هم کوي نن سبا سیاست دیسې ستر راغلی دی بل زه پښتنو ته به دا خبره وکړم چې پښتنو نن سبا ډیجیټل دور دی ته که دا سوچ کې چې دا سړی به ایم این ای شي یا به ایم پی ای شي او دا به مال دا کوي نو تا سره خو موبایل شته که نه ته پهله لږ چک خو کنه چې یاره د ایم این ای اختیارات څه دي دا مال دا سیزونه کولی هم شي او که نه نو چې یو سیز د هغه په اختیار کې نشته یو سیز هغه کولی نه شي نو ته د هغه نه توقع سله ساتې او په هغې باندې ته پردي سرونه ولې ماتې پردی خویندې میندې ولې کنځي بالکل چې خضر ته پته ده چې بھئی دا سیز د ایم این ای د ایم پی ای په اختیار کې شته نه بالکل نو که هغه تا سره وعدې هم کوي نو ته ورته ووایه چې یار وروره ټیک ته لکه راشه جلسه م وکړه زه ماضي کې چای روټه یم وکړه وټم یو امانت دی ما سره زه به دله درکړم زما چې کومه خوښه ده چاله به درکړم خو دا ته چې کوم سیزونه وې دا ته ماله نه شي کولی بالکل ځکه چې زمونږ د وړاندې په دې لسو کالو کې څومره ایم این ای او څومره ایم پی ای راغلل مونږ سره څومره وعدې کړي دي او هغې کې بیا زمونږ څومره کارونه وشول نو دا سیزونه ګوره دا خو د چا نه هویرېږي نه کنه خو بهرحال دا د ویډیو چې کوم ده نو ها بل په دې کې فیاض خان زه به تاسو ته یو خبره بله وکړم هغه ویډیو یا هغه د عوامي نېشنل پارټۍ چې کوم ورکرانو یا هغه د تحریک انصاف چې کوم ورکرانو دا هغوی هغه جګړه خو زه په خپل ځای هغو سیاسي ورکران دي او سیاسي ورکران هغوی خو سیاست راوستې هم دې ته دی چې یو بل ګریوونونه بشلونو هله به مخکې ځو خو زه دې ته حیران یم چې د پېښور های کورټ لکه دا هغې هغه سیکیورټي څه شوه لکه زه ځکه یو سایل یم او یو کیس زه وړم پېښور های کورټ ته چې ماله انصاف راکړه نو زه به ځان سره لسته کوتک ماران هم بوزم چې یاره په ما څوک غزارونه کي لکه دا خو د انصاف ځای دی دا خو یو محفوظ ځای دی هلته کې په یو مشر باندې څنګه خلک لتې او سکونه دنګوي د دې هغه سیکیورټي څه شوه د دې سیستم شته و که نه لکه دلته کې یو عام کس هغه به ځان څنګه محفوظ ګڼي د دې واقعې نه پس دا ضرور ده چې زه به ځان سره ټوپک ماران بوزم چې راشه بوی زما احتیاط کوه چې هسې نه ماله څوک غزار رانه کي نو د دې چې کوم واکداران دي د دې چې کوم د سیکیورټي ذمه داران دي هغې ته مونږ دا اپیل کوو چې یار تاسو لکه ستاسو په دومره محفوظ ځي کې په یو عام کس باندې چې هغه تاله دلته کیس پایل کړی دی هغه په هغه باندې داسې سکونه او لتې دنګېدلی کېږي لکه دا کوم قانون دی دا څنګه سیستم دی عزیز خان بالکل تاسو حقیقت ویلی نن سبا زمونږ خاص کر په کلو کې د پاټو کور په کور باندې د پاټو لکه څوک به پی ټی آی سره یې څوک به اے این پی سره یې څوک به بل سره یې خو د دوی خپلو کې داسې اختلاف یې لکه د یو بل دشمنان چې حالانکه یو کلی نو دا
د دې باره کې تاسو څه وایئ؟ فیاض خان ګوره، سیاست زه خو دا نه وایم چې یو سړی دې سیاست نه کوي، لکه څنګه چې ما پهله خبره وکړه چې پښتنو سیاست کوي، سیاست ستاسو حق دی چې څنګه د ملک نورو برخو په شان ته کې خلک په دې کې حصه اخلي، تاسو هم پکې اخلئ چې تاسو هم په دې میدان کې د چا نه شاته نه یئ، خو مهرباني وکړئ پهله ځان پوه کړئ چې سیاست وایي څه ته او سیاست کیږي څنګه. دا چې څنګه خبره وکړه، دا زموږ په علاقو کې ینګسټر دا زه خپل هم ګورم چې هغې یو خبره او په دویمه خبره د ګریوان ته در دانګي. د هغې وجه دا ده چې د هغې چا تربیت نه دی کړی. یار که زه ستا حجرې ته راشم او زه تا ته ټوپۍ په سر کړم چې ته زما ورکر شوې، نو د دې دا مطلب نه دی چې ته یو سیاسي لیډر شولې. بالکل، صرف ټوپۍ سره څوک سیاسي لیډر نه جوړیږي. زمونږ په بدقسمتۍ نه زمونږ چې څومره سیاسي پارټۍ دی، د دوی اډو څه سیستم شته نه چې زه به خپل ورکرانو ته څه تربیت ورکوم. بالکل، زه تاسو دا دعوی سره ویم چې 90% ستا ینګسټر ته دا پته نشته چې زه کومه پارټي سپورټ کوم، د هغې منشور څه دی. بالکل، هغې صرف د هغه په حجره کې بس هغه ته ټوپۍ په سر کړې ده، تصویر ایستلی، فیسبوک لی ورکړی دی، دا زما ورکر دی، او هغه بس د هغه په مخ کې بیا ته د هغه نوم نه شي اخیستی، د هغه پارټۍ نوم ته نه شي اخیستی، که اخلي دې مزغو ته دې در دانګي. نو دوی له دا په کار دي خپلو مشرانو له زمونږ د علاقې چې څومره مشران دي هغې ته زه دایم چې خپلو بچو باندې نظر ساتئ، ځکه زمونږ معاشره دا د پښتنو معاشره ده. دا داسې نه ده چې ته د چا ګریوان وشلې او ستا ګریوان به څوک نشلی، یا ته چاله سپېړه ورکړې نو تاله به څوک سپېړه نه درکوي. زمونږ د پښتو معاشره کې خو دا شیز ډېر بد ګڼلی شي. نو زه هم چې د سیاست په اړه کې داسې نه چې ځان له څه لویه دښمني وګوري څوک، زه خو دا وایم چې خپلو پښتنو ته هم زه دا وایم چې مهرباني کوئ لږ د برداشت نه کار اخلئ، لږ په یو سیز باندې ځان پوهوئ، او دا په خپل ذهن کې ته دا یاد ساته چې که زه د چا پوسټر شلوم نو هم زما پوسټر شلئ. بالکل، که زه د چا جنډه شلوم نو هم زما جنډه شلئ، که زه یو سړی په سپېړه وام نو دا به زما ما په سپېړه لازم وهي. نو زه دا دوی له دا په کار دی چې دا په ذهن کې دا ساتي، لکه ټیک ده زه نن خو ستا د پارټۍ حکومت دی، تا سره ښه پل بدماشي ده، نو سبا به نه بیا به د باندې نور خلک لوبې کوي، څنګه چې زمونږ سیستم روان دی د بدقسمتۍ نه چې په حکومت کې خو مزیدي بل راګیر کا چې سبا هغه په حکومت کې شي بیا دا راګیر کا، دا یو سیستم روان دی. الله دې وکړي چې دا سیستم زمونږ صحیح شي. خو بهرحال څنګه چې تاسو د علاقې د ینګسټر زمونږ خبره وکړه، دوی کې دا اویرنس کمی دی، دوی په دې سیز باندې پوه نه دي، دوی خو صرف په دې بس پوه دي چې بس ټوپۍ دې په سر کړه، بس تا سره اختیار دی، اوس بس ته کار سکې. زه خو عزیز خان زه خو یم چې د پارټۍ چې کوم لیډران دي هغوی له پکار دي چې دوی تربیت کوي، او د خپل چې کوم د دوی سپورټران او ورکران دي هغوی ته دا باقاعده دغه کوي، وایي چې بھائی تاسو د نورو پارټو دغه شان احترام کوئ څنګه چې د خپلې پارټۍ کوئ. نو زه یم چې دې سره به حالات بیا ښه شي، ځکه چې ینګسټر یا دا ورکران چې کوم دي یا سپورټران، دوی د خپلو لیډرانو ډېر هر یوه خبره مانی. ګوره فیاض خان، اصل مسله خو موږ دغه ځینې شروع کیږي که نه؟ ځکه د یو پارټۍ لیډر یم او زما 2000 ورکرز دي، نو ما باندې چیک اینډ بیلنس نشته دی چې یار تا دا 2000 ورکرز جوړ کړي دي، نو تا دوی ته څومره تربیت ورکړی دی، تا دوی ته څه قسم ټریننګ ورکړی، تا دا چیک اینډ بیلنس په ما نشته دی. بل زمونږ چې کوم سیاسي ورکران دي، زه انتهایی معذرت سره به دا خبره وایم، ته د هغې کیلبر وګوره، هغوی چېرته په سړیتوب خبره کوي چې تو درېږې ما پسې په کانځلې کوې، چې زه درېږم تا پسې په کانځلې کوو، نو ستا ورکر چې کوم دی هغه هم بیا دا شیزونه زده کوي، اټومیټیکلی دا شی هلته منتقل کیږي. او ته ماته ده ووایا چې د دې نه علاوه دوی سره نور دي څه، ته چې په سټیج ودرېږې په ایمان وایي دوی سره بل څه خبره شته چې زه تا په خپل مخالف پسې کانځلې ونه کړم، دا هغه بدرد ونه ویم او خپله باتوري ونه ویم، نور به زه څه ویم؟ دا یو ایم این ای یا یو ایم پی ای دا دې خلکو ته دا ویلی شي چې یار زه قانون سازی لازم، ما سره ټرانسفارمر نشته دی، زه تاسو له لارې نشم پخولی. هغه بله خبره ده چې یو سړی ایم این ای دی، نو که زه یو دفتر ته درخواست وړم چې مال دا سړک پوخ کړو، دا هغه خبره به لږه زیاته اوري، ځکه چې هغه یو پبلک فیګر دی. خو هغه دا خو عوامو ته دا نشي ښکاره کولی که نه؟ عوامو ته خو زه تاسو له ایرپورټونه هم جوړوم، بالکل زه تاسو له روزګارونه هم درکوم، لکه اوس یو پاټۍ والا پکې دا خبره هم کړی چې زه به 300 یونټ بجلی به دا به فری ورکوم، نو آیا دا ممکنه ده په دې نن سبا دور کې؟ او زمونږ عوام هغې ته ګډېږي، یاره دوی کولی شي بیا 15 کاله چې هغې حکومت بې راشي بیا جاړي، یاره دوی مونږ سره چټي وادې کړي دا ویډیوګانې ورپسې راوباسي، خو بیا خو څه فایده نه کوي که نه؟
نو ګور داسې زونه زینی سي زونه داسې دي چې اوسنګه چې ما مخکې خبر او کړل دا چې دا تاسو نن سبا خو په دې شی باندې هر سړی ځان پویولې شي یار ته چې ټول اوس پزول ویډیو کانه ګور نو په دې شی ځان پوی کنه چې ایم ان اختیارات سړي تاسو یقین وکړئ چې اوسړی وی چیرې زه ټایپ کولای نشم چې دا ویډیو په پاکستان څنګه راړې نو زما یو ماشوم دی هغه د یوټیوب کې چې کم دا مایک والا آپشن دی هغه باندې ټچ کې ورته وي د بیزو کارټون ڈائریک ورته د بیزو کارټون راشي بالکل کله ورته وي د شیر کارټون نو د شیر کارټون ورته راشي نو یار تور ته ته دا مایک ټچ کا او په پښتو کې ورته وي د ایم ان اختیارات دا ته به ویډیو راشي دا خو دین خو ته سبق حاصلولې شي بالکل ورته وي د ایم ان اختیارات د ایم پی اختیارات د الیکشن طریقې کار دا ټول کسی په دې باندې پہلے ځان پوری کړ خو تاسو بالکل ټولی صحیح دی خو زه وایم چې زمنګ ایم ان ایز ایم پی ایز دی اغه تم د خپل اختیارات غالبا چې ډیر علم نشته اګری 80% ایم ان ایز ایم پی ایز ته دا پته نشته لري چې زما اختیارات څه دي او زه به څه کوم او زه څه کولای شم بالکل دا ورته پته نشته ځکه چې دا غي د ټریننګ سیستم شته نه کنه بچا سره چې پیسې نه درې سلور ګاډي دی وسره شپږ ته ټوک پم پاران دی وسره بل اوس درو چت شپه سره زه به زه اوټو نه کوم زه ایم ان ایز جوړېږم زه ایم پی ایز جوړېږم دا شي نشته کنه تربیت خوشته نه کنه عزیز خان خبرې خو تاسو ټولې صحیح وي او ډېرې ښې خبرې مو کړې اخیری کې راته د زمنګ ینګستر چې کوم دی دوی ډېر په سیاست کې ډېر زیات ان دی او ډېر زیات لکه سیریس دی نو دې باره کې زمنګ ینګستر سره تاسو څه پیغام دی فیاض خان زه لکه څنګه چې ما مخکې خبره وکړه زه به داسې وایم چې سیاست دا د هر چا حق دی زه بیم ویم هر سړی دی کوي زه هیڅ چاته دا نه وایو چې یاره ته سیاست مه کوه یا ته په سیاست نه پوهېږي همداسې خلک طریقه زده کوي اول خو زه خپل ینګسټر ته دا وایم چې تاسو سیاست که خامخا کوئ نو هغې باندې ځان پوهېږئ چې سیاست وایي څه ده د یو بل د رای احترام کوئ د چا پوسټرې د چا جنډې شلول دا دا نه دي په کار هغې سره مقابله وکړه که نه په ووټنګ کې هغې سره مقابله وکړه صحیح ده هغې سره کتوی چې یاره نه خامخا زه کولی شم قوم له زه فایده راوړی شم نو په هغې کې سره مقابله وکړه که نه لکه دا کومه طریقه ده چې ته د چا جنډې شلولو د چا پوسټرې شلولو هغه ورځې یو خبره په ګمانه ایره شو هغه ورځې زموږ عوامي نېشنل پارټۍ یو بل یو مشر و سردار حسین بابک صاحب هغه په یو حجره کې تاسو به ویډیو کتلي هغه یو حجره کې لګیا دی تقریر کوي او یو سړی په لاره تېرېږي ورپسې چغې وایي نو چا پسې چغې مه وهئ دا کومه طریقه ده یار دا خو د انسانانو والا کار خو نه دی دا موږ دا معاشره چې کوم ده بیا موږ پښتانه یو لکه د چای بې عزتي کول نو دا شیزونه مه کوئ خاص کر زموږ چې کوم دا کشران دي زه دوی ته دا خبره کوم چې مهرباني وکړئ یو بل سره په سیاسي میدان کې مقابله وکړئ د چا جنډې پوسټرې دا شیزونه مشلوئ په سیاست په دې باندې ځان پوه کړئ او بیا خاص کر زموږ هغه ینګسټر یا زموږ هغه ځوانان چې کوم په بهر ملکونو کې دي دا غزینه په یو پوسټ ورکړي او چې وګورئ دلته کې به خلک په کمنټونو کې یو بل سره لاس لګولي یو بل ګریوانونو ته به رسېدلي نو هغوی ته هم دا وایم چې یار مهرباني وکړئ تاسو خپلې مزدورۍ لتلې دلته خپله مزدوري کوئ د دغه ځینې داسې یو پوسټ مه کوئ داسې د یو شرارتي غونده کې پوسټ مه کوئ چې دلته کې به خلک یو بل ګریوانونه وشلئ تاسو ته خو دا پته نه لګي دا خو یو دوه لاینې دي بس هر سړی لیکلی شي خو دلته کې د هغې چې څه امپیکټ وي ستاسو په فیملي سره ستاسو رشته دارانو سره نو هغه بیا ډېر خطرناک وي نو داسې یو حد ته مزئ اغه انګلیش کې وی کنه پوینت اف نو ریټرن هر څه کوي خو پوینت اف نو ریټرن ته مزه چې سبب تاسو مخ په او تاسو فیملی تاسو مشران ټول ډیسټرب وي نو دا سي نه لکه د سیاست خو نن ډیر ورکران به تاسو کتلې نن د یو پارټي ټوپې په سر کړی سبا د بل په سر کړی زمونږ خو مستقل مزاجي خوشته نه چې وسړې وي چې نه زره پلان می کپ دغه باندې زما یو پارټي دا بسو مخه دا دا شی خوشته نه نو چې سبا تاسو دا کومې پاټۍ پسې کانزل کوئ او سبا دې بیا د دې پاټۍ ټوپۍ په سر کړي نو بیا دا بد سړی بد ښکاري کنه نو دومره هغه های لیول ته پکې مزه ای هغه اکسټریم ته پکې مزه ای نو ینګستر ته بس دا ویم دې دا خو بس ماشاءالله ایجوکیټډ دی خپل هم پوهیږي خو بس لګه د سی او دوی لک شانټه کې ټچ پکاري لګه اشاره ول پکاري نو بیا هر سړی پوهیږي هر سړی پوهی دی چې یار دا زه څه کوم او د دې اثر بسې او د دې رزلټ پسې راځي او بل یار لکه زه بد ویم چې اړو نواز شریف وزیر اعظم شو نو مو ته څه پیدا ده زما اوس ته په علاقه کې پنځیش کال وړاندې څه چې پنځوس کال وړاندې بجلی نه ول نن پکې نشته دی عمران خان وزیر اعظم شو نو موږ علاقه کې بیم بجلی نه و اوس هم نشته دی خو په زنده آباد او مرد آباد کې مو ته یو بل وجنو بالکل ستا په علاقه زما په علاقه کې هسپتال نه هم نشته دی د شپې ستا مریض کم خوازي
پیخور د چیز زم زم نو آلته کې هغه لار کې اکثر مریض ایکسپایر شوی که دومره ټایم خو ځینې کیسونو کې نه کړه نو زه دې ته دا ویم چې یار د خپل علاقې لپاره سوچ وکړي او دا هغه دانه چې تا ایم ان ای بدله کړي ایم پی ای بدله کړي دا خپل خپل لارې د هغې لپاره کوششونه وکړي که نه بالکل ټوله ورځ په زندآباد او مردآباد په دې شیزونو خو کار نه کېږي دا ستاسو نسلونه به سبا به راغټېږي دې دپاره فائدې راولئ سکولونه کالجونه هسپتالونه روډونه بجلۍ د هغې طرف ته سوچ وکړي داسې یو سیس ته ولې سوچ کوئ چې هغه تا ته څلور نو فایده نه راوړي نو کشرانو له دا پکار دی عزیز خان گپ خو مزه کوي خو پروګرام اوږد شو نو ستاسو ډیره ډیره مننه ډیر ښکلی خبرې تاسو وکړلې او انشاءالله زموږ کتون خو ته به داسې موږ نور ښکلي ښکلي پروګرامونه راوړو نو ښاد اوسئ آباد اوسئ د الله په امان